السلام علیکم. سرسایه 100 روپۍ دی او څوک بهر ملک کې ژوند کوي، بهر ملک به سرسایه ورکوي او که پاکستان کې به سرسایه ورکوي. یقیني که ډېره اهمه مسله ده او وخته د څو ورځې پاتې دي، نو موږ مسلمانان به سرسایه ورکوو. نو د مولانا صاحب خلیل اورو سرسایه 100 روپۍ ده. که څوک بهر ملک کې پاتې شي او که څوک بهر ملک سرسایه ورکوي او که پاکستان کې به سرسایه ورکوي. او ویډیو خپل هم صحابه په نیت وګورئ او مخکې د ملګرو سره هم صحابه په نیت شریکه کړئ. نو څومره سرسایه او فطرانه ورکول پکاري. د پاکستان سرسایه مختلف د عزتمندو. یو سرسایه د 320 یا 300 روپۍ دا د غنمو اعتبار سره ده. یو سرسایه د وربشو په اعتبار سره عزتمندو هغه 1500 روپۍ ده، 450 یا 1500 روپۍ د یو کس. او یو سرسایه د عزتمندو 1500 یا 1400 روپۍ د کجورو مطابق. او یو سرسایه د کشمش مطابق تقریبا 3000 روپۍ. نو ټول عزتمندو مالدار خلک 300 مو ورکوي. او یا کم کسان کور کې کم دي تی او یو دی بچی دی یو دی ښځه ده، نو عزتمندو د 3000 اعتبار سره ورکا. 3 کسانی 9000 روپۍ ورکا او سرسایه کې شمار کا. نو دی اعتبار سره عزتمندو دا د پاکستان سرسایه ده. د اکثرو بعض ځایونو کې غنم ارزان دي، بعض مولیان کم وروسته وي دي، بعض ځایونو کې غنم جوار او دا سیزونه ارزانی. که انسان دغه سیزونه هم ورکوي پکې ورکولی شي، خو غنم به 2 سیره یا پاو باندې 2 سیره یا پاو کم 2 سیره ورکوي. او دا نور غذایی اجناس چې کوم دي دا به 3.5 کیلو یا 4 کیلو یا 4.5 کیلو ورکوي د یو سړي په سر باندې یا د یو ماشوم یا د یو ښځې په سر باندې. چې کم کسان بار ملکونو کې دي د هغوی دپاره بهتره خبره دا ده چې کم ملک کې اوسېږي نو ته پیسې هم په ډالرو کې ګټې، نو پکار ده د سرسایه هم په ډالرو کې ورکه. بے سرسایه ته املا ماته وي یا پاکستان مطابق ورکم. او چې سعودي عرب کې اوسېږي ریالونه ګټې او دوبۍ کې عزتمندو درهم ګټې، نو خیر دی دا سرسایه هم د دغه اعتبار سره ورکه که نه. ستا سر خو مقه ځای کې دی که نه، نو کوم ځای کې چې د سر دی نو هغه ځای کې د سایه ده، نو هغه ځای کې د فطرانه هم ده، نو سرسایه هم ده. آسان انداز کې موږ تاسو ته وایي. نور گنجایش ته عزتمندو که انسان پاکستان مطابق ورکوي شوم پړک دی او څه کې ورسره نو عزتمندو د دوبۍ والا متحده عرب امارات والا له پکارداري هغوی ته 25 یا 30 درهم د هغوی سرسایه ده. د خپلو بچو د خپلو نابالغه بچو په انسان باندې ضروري وي. او چې کومه ښځه ده او غټ بالغ بچي دي د هغې پاکستان مطابق هم ورکولی شي. که د ټول هم د پاکستان مطابق ورکوي نو خیر دی. ځکه عزتمندو چې وړه هلته مرزانه دي، د غنم هلته مرزانه دي، نو د غنمو په اعتبار سره بیا د پاکستان او د سعودي عرب یو او د عرب امارات یو شان سرسایه جوړیږي، بیا پکې فرق نشته. نو که بیا 300 هم ورکړو نو صحیح ده. نو دا عزتمند او د سعودي عرب والا سرسایه هغه 30 ریال دي. د 30 ریال نه تقریبا 2200-2300 روپۍ جوړیږي. نو که د سعودي عرب لحاظ سره ورکوي نو بیا پکار دی خپل بچو د یو سړي په سر باندې 2200 یا 300 روپۍ ورکي. او د یو ای مطابق امارات مطابق پکار دادي چې به انسان تقریبا 2000 روپۍ ورکي. څه کم 2000 جوړیږي، 2000 روپۍ د یو کس سرسایه جوړیږي چې پاکستانو ته راړي. او که 300 ورکې هم صحیح ده. وایي زما وړوکي جنت باندې هم ګزاره کېږي، بس غټ جنت کې څه کوو. دغه رنګې د برطانیې مطابق 3 پونډه ده. او دغه امریکا نور ملکونه هلته دی او ملیشیا د 2 کیلو غنمو تپوس دی کوي یا د 4 کیلو د چوارو یا د کجورو تپوس دی کوي، هغه د دوی سرسایه ده. اسانه خبره ده، دا ورکول پکار دي عزتمندو. بعض عالمان وی غریب سړي باندې سرسایه واجب ده. بعض عالمان دا وی ځکه نبی اسلام یو روایت کې راځي چې مالدار سړی هم دی ورکوي، ځکه دې سره به د ټول ګناهونه او داروجې پاکیږي. او غریب سړی دی د دې دپاره ورکوي چې الله رب العزت به د دې په بدله کې دله د دې نه اعلی ورکوي. نو دا داسې سوداګري دی وکړي الله سره، خو لازم پې نه ده موږ وایو، ځکه غریب خو به اخلي که نه. مالدار به ورکوي، غریب به اخلي. چې غریب یې ورکوي نو بیا مقصد څه شو؟ وایغسته او هغه نه واپس